در یاد درته د خپلې خولې قسم نه و چې تلې زما در سره څه فکر او غم نه و چې تلې زما په وچو شونډو د ارمان پاړونه نه و زما د زړه په کور باندې ماتم نه و چې تلې ښه ته به مې په غم خادۍ کې هم پوښتنه نه کړې که زه یو سیاسي یا د سرکار سړی نه یم پښتون یم دې خاورې ته د مور په سترګه ګورم که غم کوې د ځان کوه غدار سړی نه یم سمه ډډه ولګوه زما د زړه غېږ کې بېغمه ډډه ولګوه او د ظالمې زمانې په اور ستی ژوندونه بس ته په خاورو کې دګدمه ډډه ولګوه ټي وي مینوالو امید لرم چې کوم ځای ښه به یې الله هم ښاد او باد ساته ډېره مننه کوم د نجیب الله نجیب صاحب چې یو ځل بیا زما د غږ ستاسو سره شریکوي موسم هم ډېر مزهدار دی باران شوی دی او په دې حواله سره یو څو غزلې شریکوم ستاسو که زه دا ستا د مینې د معیار سړی نه یم که زه دا ستا د مینې د معیار سړی نه یم نو زه په دې خبره ګناهګار سړی نه یم منم چې ته ښایسته یې قدردانې بختورې منم چې ته ښایسته یې قدردانې بختورې خدا نه ده چې زه ګنې د کار سړی نه یم او مزل کوه منزل طرف ته زه درپسې یم مزل کوه منزل طرف ته زه درپسې یم په شا مه ګوره زه د نیمې لار سړی نه یم او ښه ته به مې په غم خادۍ کې هم پوښتنه نه کړې ښه ته به مې په غم خادۍ کې هم پوښتنه نه کړې که زه یو سیاسي یا د سرکار سړی نه یم او دا ومنه چې څه زما په زړه هغه پخله وي دا ومنه چې څه زما په زړه هغه پخله وي زه چېرته هم د وروستو نه د وار سړی نه یم مین یم په ګلونو د سپرلي سندرې وایم مین یم په ګلونو د سپرلي سندرې وایم بلبل یم بې ځایه د چغار سړی نه یم پښتون یم دا شعر دی هغې خلکو ته ډالۍ شي څوک چې پښتون قوم ته د غدار په سترګه ګوري او غدار یې ګڼي پښتون یم دې خاورې ته د مور په سترګه ګورم که غم کوې د ځان کوه غدار سړی نه یم چې ګام په ګام یې تګ د محبت په لوري نه وي په جار وایم زه د دې قطار سړی نه یم او زه زړه یم د کاسب د ډېرو ستونزو نه وتلی زه داسې په اسانه د درزار سړی نه یم تړي ستومانه غمه سمه ډډه ولګوه زما د زړه غېږ کې بېغمه ډډه ولګوه او د ظالمې زمانې په اور ستی ژوندونه بس ته په خاورو کې دګدمه ډډه ولګوه او د بېوسۍ په بندیزونو کې راګیر غیرته د ډېر ناکامه د ډېر زغمه ډډه ولګوه او په مودو پس دې زمونږ کلي ته تشریف راوړی هره خبره دې منمه ډډه ولګوه او هغه چې ته پرې رغېدې هغه انکار کړی دی نور به دې کم طبیب له وړمه ډډه ولګوه او زرې زرې کړې د رندانو خدمتونو ساقي زه یې راوړمه زه یې څکمه ډډه ولګوه او هغې راتلو کې دې بلا بلا کلونه تیر شو تا وې دا ځم دا دې راځمه ډډه ولګوه څوک مې په ناسته په محفل کې څه خفه خفه و چا وې کاسبه محترمه ډډه ولګوه مینه چې راغلې د زړګي خواله راغله پکې هر غم خادي خواله مونږ به د خزان بادونو وړي یو مونږ له چې راځي راځي سپرلي خواله دلته مو د زړونو تسلي کېږي دلته ځو راځو د یو سړي خواله او څو به د یو بله مرور ګرځو زه چې دواړه لاړ شو د قاضي خواله او مونږ چې په ګلونو مین شوي یو خود به مو راځي پکې ازغي خواله او کله کله ژوند وکړو مستی وکړو کله کله لاړ شو د ساقي خواله او دا د محبت د کلي لاره ده راغله پکې څومره لیوني خواله او تلی د ګودر بدنامه شوي دي نه ځي اوس تیارې د منګي خواله وخت داسې په ژوند باندې ستومانه کړې لاړلې ساګانې د مرګي خواله مونږ د چا د سیو چاله څه ورکړو مونږ د چا د سیو چاله څه ورکړو سله به مو راشي خپل پردي خواله او خخ مې کړی په څنګ کې کشمالو سره چېرته خو به راشي خاپیري خواله او ستا کاسب لا اوس هم ستا په تمه دی ستا کاسب لا اوس هم ستا په تمه دی راشه که نه راوړه زندګي خواله در یاد درته د خپلې خولې قسم نه و چې تلې زما در سره څه فکر او غم نه و چې تلې زما په وچو شونډو د ارمان پاړونه نه و زما د زړه په کور باندې ماتم نه و چې تلې در پورته درله نه شوم اشنا بخښنه غواړم قسم دی په وجود کې مې سادم نه و چې تلې دا تا چې د رقیب نه لاس چاپېر کړه او مسکې شوې نو دغه امتحان زما د زغم نه و چې تلې او خیرات دې د دیدن ګوره چې کم وطن ته یوړو دا ستا په هر قدم ابن ادم نه و چې تلې او د اوښکو سیلابونه یې غزل در پسې نه شو سلګو کې د کاسب د خیال قلم نه و چې تلې جواک مې پتن کې د غمونو د وړو نور نشته د سترګو جنگ د زړه په زور کېږي او زور نشته
د پردي کور شو په بلا قیدونه ولګېده، اوس تیندکونه نه خوري، اوس یې هغه شور نشته. او ما د کټ پیاړ مې په دې غم کلکه نیولې ده چې ما به ډولۍ ته څوک ورچوي، زما رور نشته. هر یو سړی د بل په غم باندې خاموش دی، ړوند دی. د خپل مطلب دپاره یو سړی شمکور نشته. او ژوند کې مې ډېرې نشت نیمګړي دي، خدا شکر دی چې مې په سپینه لمن داغ نشته دی، تور نشته. او هغه کوڅې دي، هغه کلی، هغه خلک دی، خو ستا د کاسب ورپکې څوک د زړه ټکور نشته. ډېره مننه کومه د ویډیو د اخیره پورې د کتو. الله هم ښاد او آباد ساته. یو ځل بیا د نمیر ټي وي او نجیب الله نجیب صاحب ډېره مننه کوم چې زما د هغه وخت په وخت تاسو سره شریکوي. الله هم ښاد او آباد ساتي چې چېرته مې ښاد او آباد اوسئ.